ستړي مشینن چهارشنبه د سور 15 او د اپریل میاشتې 26 نیټه ده. خبرې ټولو کې مو د هیواد له سیاسي، امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو حالاتو او پیښو هم خبروو. پیل یې په مهمو سرټکو. سرپرست حکومت موندنې ردوي. بخښنې نړیوال سازمان په افغانستان کې د بشري حقونو د دوامداره نقص ادا کړي. جاسوسي کړی ټول هڅه کوي چې د افغانستان په وړاندې باندې یو ډول روزمنه ډول باندې پروپاګند وکړي او د خلکو ذهنیت خراب کړي. د اغېز کمولو لپاره یې له نړیوالو وقایه غوښتل شوې. افغانستان له طبي ناورینونو سره د مخ هیوادونو په ډله کې څلورم ځای نیولی. پوشپاګرام ډېر زیانمن شوی هیواد دی چې د اقلیمي بدلون له ناوړه پایلو یې زیان لیدلی، او څلورم هغه هیواد دی چې د طبیعي ناورینونو له امله زیانمنو هیوادونو په قطار کې ځای لري. له پاکستانه د افغان کډوالو د راایستلو دویمه لړۍ. د ستونزو حل لپاره کابل اسلام آباد ته د ګډ کمیسون جوړولو وړاندیز کړی. تر اوسه پورې د پاکستان نه د 15 زرو شاوخوا په تعداد کې په دغه تیره د حمل په میاشت کې راستانه شوي دي. او ایران له شمالي کوریا سره د پوځي همکاریو پر پراختیا هوکړه کړې. ډېر ښه راغلاست، زه هدایتالله همت یم. د بخښنې نړیوال سازمان په افغانستان کې بشري حقونه ناانډوله او د ژورې اندېښنې وړ بللي دي. یاد سازمان په تازه راپور کې ادا کړې چې په افغانستان کې پر اقتصادي ننګونو او سیاسي کړکېچ سربیره له بشري حقونو سرغړونې هم روانې دي. سرپرست حکومت د بخښنې نړیوال سازمان دې راپور ته غبرګون ښودلی، ویلي دي چې د نړیوالو اداوې د بشري حقونو نقص په اړه بې اساسه دي او په افغانستان کې پر لږکیو سربیره د ټولو وګړو حقونه خوندي دي. له تیره دوه نیمو کلونو را په دې خوا چې په افغانستان کې سرپرست حکومت حاکم شوی، ګڼو نړیوالو بنسټونو د پرله پسې راپورونو په لړ کې د بشري حقونو پر وړاندې د حکومت چلند او پالیسۍ نقد کړې. تازه یو ځل بیا د بخښنې نړیوال سازمان د یوه عمومي راپور په خپرولو سره د افغانستان په هکله ادعا کړې چې په افغانستان کې د بشري حقونو د سرغړونې او نقص پیښې مخ پر زیاتېدو دي. په راپور کې ویل شوي د حقوق پوهانو نړیوال کمیسیون په افغانستان کې له بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو له حقونو سرغړونې مستند کړي دي. له بشري حقونو څخه سرغړونه، اقتصادي بدلونونه، پر ښځو زیاتېدونکي محدودیتونه، د بیان ازادۍ له منځه وړل، جبري ورکېدل، غیر قانوني توقیف او د مذهبي ازادۍ سلبېدل د افغانستان خلک له سخت کړاو سره مخ کړي. هم مهاله سرپرست حکومت د بخښنې نړیوال سازمان دې راپور ته په غبرګون کې ویلي چې د نړیوالو بنسټونو ورته ادعاوې پروپاګند دي، او په خبره یې د تشویش له خپرولو پرته نور هیڅ پیغام نه لري. چارواکي په دې راپور کې شوو ادعاو ته په پام سره وایي چې په افغانستان کې د لږکیو په شمول د ټولو افغانانو حقونه په برابره توګه خوندي او تامین دي. دغسې ارزونې یا دغسې راپورونه چې همیشه خپرېږي، هغه ټول د دوی د پروپاګند برخه ده. متاسفانه غربي هیوادونه د دوی ځینې ارګانونه او جاسوسي کړۍ ټول هڅه کوي چې د افغانستان په وړاندې باندې یو ډول روزمنه ډول باندې پروپاګند وکړي او د خلکو ذهنیت خراب کړي. خو افغانان هر څه په ستر په سترګو ویني. دلته هم د خلکو حقوق خوندي دي، هم د اقلیتونو حقوق خوندي دي. چا ته چا زیاتی نه ده کړی، چا سره ظلم نه ده سوی. دغسې پروپاګند صرف د یو تشویش اچولو دپاره دی، او دا د غربي نړۍ متاسفانه هغه حقوقتایي چلند نسل جګړې او ماتې وروسته مې دوام ورکړی. مهمه نه ده افغانان په دې باندې پوهېږي چې دا شیان واقعیت نه لري، او موږ افغانان په خپله نور تصمیم نیسي، نور د غربیانو په راپورونو باندې څوک نه غولېږي انشاءالله. په دغه راپور کې راغلی چې د سرپرست حکومت له لوري پر ښځو او انجونو لګول شوي محدودیتونه له ټولنیز ژوند د دوی محوه کولو لامل شوی دی. بلخوا شنونکي وایي چې نړیوال د خپلو افکارو پر بنسټ وخت نا وخت په خبرو کې زیاتونه کوي، خو مني چې په افغانستان کې د انجونو پر تعلیم او ځینو نورو برخو بندیزونه به هیواد شاتګ ته سوق کړي. تداومی وضعیت با سرنیزه و با خشونت به هیچ
عنوان نه به نفع رژیم حاکم است و نه به نفع مردم افغانستان است. آن چیزی که تصور می شود توقع مرئی است که باید در یک گفتمان ملی، ابتدا در یک گفتمان ملی دولت شکل بگیره که او پاسخگو به تمام نیازهای مردم افغانستان و پاسخگو به تمام ارزش‌های حقوق بشری و حقوق اسلامی مردم افغانستان باشد. شنون که همدار از غوښتنه کوي چې حکومت دې د ښځو او انجونو پر کار او تعلیم لګول شویو محدودیتونو په لرې کولو سره د خلکو باور پر ځان ډېر کړي، تر څو چې موږ د خپل ولس او ولس یې موږ په څنګ کې ونه اوسي، موږ په خپله د ولس مشروع رای ترلاسه نه کړو او وینه لرو. غوښتنه مو د طالب نه دا ده چې تاسې دغه مسایله ته د ولس غږ ته کتي تاسو لبیک ووایاست، او په هغه صورت کې زه فکر کوم چې دا مشکلات به له منځه ولاړ شي. دا په داسې حال کې ده چې د سرپرست حکومت واک ته له رسیدو وروسته تر نن پورې د ښځو او انجونو تعلیم او کار ځنډول او نور محدودیتونه وضع کول هغه څه دي چې نړیوالو ته یې پر سرپرست حکومت د توندو نیوکو فرصت برابر کړی. عامر خان متقی وایي د تیر په پرتله له سیمې سره د افغانستان اړیکې پراخې شوې دي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر وایي دا مهال د سیمې په اکثرو هیوادونو کې د افغانستان استازولۍ فعالې دي، او په دې توګه کابل د سیمې له هیوادونو سره په تعامل او اتصال کې دی. د چارو شتونکي بیا کابل ته د بهرنیو چارواکو د سفرونو له امله خوشبین دي او زیاتوي چې حکومت دې له فرصت په استفادې د هیوادونو له استازو سره رغنده بحثونه وکړي. نږدې درې کاله کېږي چې سرپرست حکومت په افغانستان کې واک ته رسېدلی، خو تر اوسه د ګاونډیو هیوادونو په شمول هیڅ هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی. خو تازه د بهرنیو چارو وزارت سرپرست له سیمې او نړۍ سره د افغانستان اړیکې پراخې سوي ګڼلي او زیاتوي چې په ځانګړې توګه د سیمې په اکثرو هیوادونو د یادو حسینه اړیکو په نتیجه کې د افغانستان سفارتونه فعال دي. امیر خان متقی د افغانستان لپاره د روسیې له ځانګړي استازي زمیر کابلوف سره لیدنه کې د ملګرو ملتونو له لورې افغانستان ته د بل ځانګړي استازي ټاکلو مسلې ته هم اشاره کړې، او په دې اړه یې د حکومت د تیر دریځ له مخې د یاد استازي ټاکل غیر ضروري بللي. د دواړو هیوادونو ترمنځ یې د سیاسي اړیکو او سوداګرۍ پر لا پیاوړتیا باندې ټینګار وکړ. متقی صاحب وویل چې د افغانستان اړیکې د سیمې له هیوادونو سره مخ پر غوړېدو دي، او اوس مهال افغانستان د سیمې له نږدې ټولو هیوادونو سره فعال سفارتونه لري. د بهرنیو چارو وزیر روسیې سره د افغانستان اړیکې مهمې وبلل او ټینګار یې وکړ چې د افغانستان اوسني ځمکني واقعیتونه باید درک شي، او اوس په افغانستان کې داسې شرایط نه دي واکمن چې د ملګرو ملتونو لخوا د کوم ځانګړي استازي اړتیا دي وي. کابلوف بیا د افغانستان په اړه په نړیوالو ناستو کې د افغانستان د اوسني حکومت تفاهم مهم بولي، او وایي اړتیا ده چې په اړه یې نظر واخیستل سي. نوموړي زیاته کړې چې امریکا باید د افغانستان کنګل کړې شتمني ازاده کړي او پر بنکي نظام یې یو اړخیز او غیر قانوني بندیزونه پای ته ورسوي. د دوهې په راتلونکې ناسته کې هم مهمه ده چې ملګري ملتونه د افغانستان د حکومت توافق ولري. دولتونه د تماس د څو اړخیزو میکانیزمونو پر ځای باید د افغانستان له حکومت سره د دوه اړخیزه میکانیزمونو له لارې اړیکې وپالي. له دې سره د مالیزیا بهرنیو چارو، دفاع او کورنیو چارو وزارتونو استازي هم کابل ته راغلي، او د سرپرست حکومت له چارواکو سره پر شریکو مسایلو خبرې کړي. د چارو یو شمیر شنونکو وروستیو سفرونو ته په اشاره تماشایي چې د دوهې په راتلونکي ناسته کې به د تیرې ناستې په څیر نندرۍ راپورته نسي، او سرپرست حکومت به وکولی سي له نړیوالو سره په مستقیمه توګه رغنده بحثونه وکړي. د افغانستان په اړه ټولې نړیوالې غونډې چې کیږي دا یو مثبت ګام دی او د افغان ولس په ګټه ده. بنان په اوسني حالت کې طالبان د افغانستان سرپرست حکومت طالبانو تشکیل کړی، او دغه سرپرست حکومت هم مسؤلیت لري او هم ولس پر دوی حق لري چې په ټولو نړیوالو غونډو کې د دوهې په ګډون وکوي. بنان هر هغه غونډې چې د افغان ولس په اړه باندې کیږي فعلي سرپرست حکومت سره د نړیوالو تعامل د افغان ولس لپاره په نړیوال سټیج باندې کیږي. موږ نړۍ ته اړتیا لرو، نړۍ موږ ته اړتیا لري. نو اوس چې د نړۍ د دوه قطبي لوري ته روانه ده، ممکن درې قطبي طرف ته روانه شي، نو په دې وخت کې افغانستان یو خاص اهمیت لري. دا چې په دې راتلونکي کې به د دوهې درېیمه ناسته ترسره شي،
هیله ده چې د دوهمې ناستې کې چې کومې نندرې راپورته شوې هغه ور له مخه حل شي چې تر څو حکومت ته د ګډون هلته زمینه مساعده شي چې تر څو وکولی شو موږ د نړیوالو ټولنې سره رغنده او معناداره بحث پیل کړو چې تر څو په ترڅ کې موږ هغه څه چې نړیوال رانه غواړي او څه چې غوښتنې د کور دننه دي هغو ټولو ته په کتو سره یو داسې میکانیزم ني سره سلا شو چې بالاخره نړیواله چوکۍ هم ترلاسه کړو او د نړیوالو سره دوباره وصل شو. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر داسې مهال له سیمې سره د افغانستان اړیکې پراخې سوې بولي چې د لومړنیو معلوماتو له مخې د څه باندې شپاړس هیوادونو سفارتونه او کنسلګرۍ په افغانستان او په څه باندې درویش هیوادونو کې بیا د افغانستان سفارتونه او کنسلګرۍ فعالې دي. د کډوالو ستونزو ته د رسیدو لپاره کابل له اسلام آباد سره د ګډ کمیسیون جوړولو وړاندیز کړی. د کډوالو راستنیدونکو چارو وزارت وایي که څه هم پاکستان د افغانانو د ایستلو دویمه لړۍ روانه ساتلې خو د اولې لړۍ په پرتله کراره ده. د اخراج له خطر سره مخ افغانان د پاکستان پر تګلاره نیوکه کوي او له یاد هیواد غواړي چې پر دغې تګلارې د کډوالۍ اصولو سره سم غور وکړي. په نهه ورځو کې څه باندې 15,000 افغان کډوال له پاکستان څخه هیواد ته استانه کړی شوي دي. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت ویل عبدالمطلب قانی له شمشا سره خبرو کې وایي چې له پاکستان څخه د افغان کډوال د راستنولو لړۍ پسه شوې او په خبره په تیرو نهه ورځو کې 15,000 افغان کډوال له یاد هیواده په زور او جبر راایستل شوي دي. حقانی وایي دا همګړۍ په پاکستان کې 3.5 میلیونه افغان کډوال ژوند کوي او زیاتوي چې دغو کډوالو ستونزو ته رسېدو لپاره په کور دننه بشپړ چمتووالی لري. نوموړی له اسلام آباد غواړي چې د افغان کډوالو ایستل لپاره د افغان لوري سره ګډ کمیسیون جوړ کړي. نو د دوی نه ځینو خلکو داسې انګیرلې وه چې ګنې 15 د اپریل نه وروسته به یې وباسي. تر اوسه پورې دا لړۍ داسې په قوي شکل باندې نه ده شروع شوې بلکې په عادي شکل باندې لکه څنګه چې مخکې افغانان راتلل دغسې اوس هم راځي. تر اوسه پورې د پاکستان نه د 15,000 شاوخوا په تعداد کې په دغه تیره د حمل په میاشت کې راستانه شوي دي. د ویل ده چې په وروستیو کې له پاکستان، ایران او ترکیې نه د افغان کډوالو ایستل لړۍ پیل شوې او د تیر کال له نومبر وروسته له 500,000 زیات افغان کډوال له پاکستان نه او زرګونه نور بیا له ایران او ترکیې هیواده را اړوه شوي دي. د کډوالو راستنیدونکو چارو وزارت مني چې له سیاسي تحول وروسته ګڼ شمېر افغانان ایران او ترکیې ته تللي. خانی دغه را زیاتوي افغان کډوال د مجبوریتونو له وجې له هیواده وتلي او له ګاونډیو هیوادونو غواړي چې مناسب چلند ورسره غوره کړي. دا ستونزې شته دی خو د مهاجرینو وزارت وخت په وخت باندې دا ستونزې له کوربه هیوادونو سره د هغوی له چارواکو سره شریکې کړي دي او موږ د دې بیا هم غوښتنه کوو چې باید د افغانانو سره ښه چلند وشي او د نړیوالو قوانینو او اصولو مطابق چې هغه کوم حقوق دوی ته ورکول شوي دي هغه ورکړل شي. بلخوا داسې پتیل کیږي چې له پاکستان د افغانانو جبري اخراج په دویم پړاو کې به د آی سی سي کارتونو لرونکي کډوال هم له دې هیواده وایستل شي. خو په پاکستان کې میاشت یو شمېر افغان کډوال د دوی پر وړاندې د پاکستان پر تګلارې د نیوکې تر څنګ د غور غوښتنه کوي. دغه کوم موجوده افغان کډوال چې په پاکستان کې اوسي نو دوی ډېر زیات اندېښمن دي او ویرې سره مخامخ دي که زموږ شتمنۍ او کاروبار په دومره لنډ وخت کې راټول نه شو نو افغانانو ته به ډېر زیات ډېری مشکلات جوړ شي. نو دغه پرېکړه چې کله پاکستان مرکزي حکومت وکړه دا چې د افغانستان دوی سره یا سیاسي یا امنیتي اختلافات راشي د دوی په وجه باندې باید دلته کډوالو ته زور ورکول کېږي. نو باید چې افغان کډوال د پاکستان د سیاست ښکار نه کړي او سیاست نه د دوی یو طرف ته کړي. د ځینو پاکستاني رسنیو راپورونو له مخې ټاکل شوي چې په دغه پړاو کې نږدې 800,000 افغان کډوال بیرته هیواد ته راستانه کړای شي. دا په داسې حال کې ده چې له پاکستان د افغان کډوال د سلو په لومړۍ پړاو کې نږدې 600,000 افغان کډوال په زور یا جبري ډول سره له دغه هیواده راویستل شوي دي. د خوړو نړیوال پروګرام روان کال له 500,000 زیاتو افغانانو ته د خوړو رسولو ډاډ ورکوي. دغه پروګرام وایي له یاد شمېر افغانانو سره له مرستې موخه په افغانستان کې د بېوزلۍ کمول دي. بلخوا حکومت وایي د پراختیایي پروژو د پلي کولو له لارې په دې هڅه کې دي چې بې روزګاره ځوانانو ته د کار کولو زمینه برابره کړي. وخت د سرپرست حکومت له رسیدو سره سم نړیوال سازمانونو د متعددو راپورونو په خپرولو سره په افغانستان کې د لوږې او بېوزلۍ ګراف لوړ ښودلی او د مهارولو لپاره یې له افغانانو سره د بشري مرستو پر دوام ټینګار کوي. تازه د خوړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې له بېوزله کسانو سره د مرستو په اړه وایي هره ورځ د دې ادارې له لورې پر مرستو بار سلګونه لارې اړمنو افغانانو ته د ژوند ژغورنې مرستې رسوي. څو په دې توګه په افغانستان کې بشري ناورین مهار کړي.
په افغانستان کې هر میاشت زموږ شاوخوا 300 لارۍ په سړکونو کې تګ راتګ کوي. یو له نیم میلیون زیات وګړو ته د ژوند ژغورنې خواړه رسوو. دغه راز په یوه لارۍ کې د 325 کورنیو لپاره خواړه باروي. بلپلو د اقتصاد وزارت چارواکي د مرستندوی بنسټونو له لورې د مرستو پر دوام د ټینګار تر څنګ وایي دغه بنسټونه باید په پراختیا او زیربنایي برخو او پروژو کې چې په افغانستان کې هم د کارموندنې لامل کېږي مرسته وکړي. دوی زیاتوي سرپرست حکومت په پام کې لري چې د بېلابېلو پراختیایي پروژو په عملي کولو سره زرګونو کسانو ته د کار زمینه برابره کړي. امارت اسلامي برای ریشهکن ساختن فقر پروژه های اقتصادی اشتغالزار در دستور کار خود دارد که برای نسل جوان ایجاد اشتغال شود و تقاضای ما از نهادهای امدادی و جامعه بین المللی است که پروژه های انکشافی، زیربنایی و توسعه‌ای را در افغانستان مورد حمایت قرار بدن تا فقر به صورت ساختاری ریشه‌کن شود. د نړیوال اقتصادي وضعیت په اړه د خلکو اندېښنې داسې مهال زیاتیږي چې په تیرو دوه نیمو کلونو کې د نړیوالو بنسټونو لورې افغانستان ته د بشري مرستو لیږد د پام وړ کم شوی دی. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي سرپرست حکومت باید له نړیوال سره خپلې سیاسي اړیکې پراخه کړي، څو نړیوال دې ته زړه ښه کړي چې په افغانستان کې خپلې نیمګړې پروژې پیل او بشپړې کړي. زمینی مناسب را مهیا بکنند، جذب سرمایه گذاری ها را داشته باشد، مشکلات سیاسی خود را با دنیا حل بکنند تا دنیا ما را کمک های اقتصادی بکنند و پروژه انکشافی و توسعه حرکت بکنند تا زمینی کار ایجاد شد. تا زمانی که کار ایجاد نشد من فکر نمی کنم ما بتانیم مشکل فقر و بیکاری را در چوب مدیریت بکنیم. دو ورځې وړاندې د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ ادارې ویلي وه چې په روان 2023 میلادي کال کې 30 میلیونه افغانان مرستو ته اړتیا لري او 18 میلیونه افغانانو ته د اړمنو مرستو رسولو لپاره 3 میلیارد ډالرو ته اړتیا ده. د یادې ادارې په دې اړه خپاره کړي راپور کې زیاته کړي چې په 2023 کال کې په افغانستان کې ګڼو بحرانونو ته په پاملرنې دا کال د دغه هیواد د خلکو لپاره د ننګونو او هم د انعطاف منلو او عزم کال و. خبرونه دوام تستړي مشي. اوس هم څو مهم اقتصادي خبرونه. د ترکمنستان یو لوړ پوړی پلاوی کابل ته راغلی. د صنعت او سوداګرۍ وزارت پر ایکس پاڼه راغلی چې د ترکمنستان یو لوړ پوړی پلاوی د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د خبرو د دوام په هدف کابل ته راغلی. په خبر پاڼه کې راغلی چې په دې ناسته کې به د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ او ترانزیت پر پراختیا بحث او خبرې وشي. د معلوماتو پر بنسټ ټاکل شوي په راتلونکو ورځو کې د افغانستان، ترکمنستان او قزاقستان ترمنځ د سیمه ییز اتصال او د سوداګرۍ او ترانزیت د پراختیا په اړه درې اړخیزه غونډه جوړه شي. د هیواد ګمرکي چارو د لاخوالي په موخه مشورتي ناسته شوې. د معلوماتو دا هیواد د ګمرکي چارو د لاخوالي په موخه مشورتي ناسته شوې. مالی وزارت وایي د ګمرکونو لوی رئیس مفتي عبدالمتین سعید په مشرۍ د ګمرکونو له مسؤلینو سره په نوي مالي کال کې د ګمرکي چارو د لاخوالي په موخه مشورتي ناسته شوې. د معلوماتو له مخې په دې ناسته کې په ګمرکونو کې سوداګرو ته د لازم اسانتیاو په رامنځته کېدو، په هیواد کې د سوداګرۍ پر لا ودې، د کارکوونکو د وړتیا پر لوړولو، د قاچاقي توکو پر مخنیوي، د ګمرکي طی مراحلو پر ساده کولو، په ګمرکونو کې د پراختیایي پروژو پر پلي کېدو بحث او خبرې شوې دي. مالی وزارت وایي په ناسته کې د یادو موضوعاتو له هر اړخیزې ارزونې وروسته یې په اړه لازم تصمیمونه هم نیولي دي. تیره اونۍ د اوسپنې پټلۍ له لارې څه باندې 24,000 میټریک ټنه انتقالات شوي دي. افغانستان د اوسپنې پټلۍ ملي اداره وایي تیره اونۍ د حمل میاشتې له 24 د حمل تر 30 نیټې پورې د افغانستان د اوسپنې پټلۍ له لارې څه باندې 24,000 میټریک ټنه انتقالات شوي دي. د معلوماتو له مخې دغه انتقالات د حیراتان، اقینی او تورغونډۍ اوسپنې پټلۍ له لارې چې غیر نفتي او نور مواد پکې شامل دي هیواد ته وارد او صادر شوي دي. افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداره وایي هڅه کوي تر څو د لا زیاتو انتقالاتو لپاره مناسب شرایط برابر او پانګوالو ته اړین امکانات چمتو کړي. د بین الوزارتي کمیټې ناسته له ترکمنستان او قزاقستان سره د راتلونکو ناستو پر اجنډا بحث شوی دی. د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر نورالدین عزیزي په مشرۍ او د بهرنیو چارو، قانون او پټرولیم، کرنې او مخابراتو وزارتونو او د افغانستان بانک او اوسپنې پټلۍ ملي ادارې د استازو په ګډون بین الوزارتي ناسته کې له ترکمنستان او قزاقستان سره د راتلونکو ناستو پر اجنډا خبرې شوې دي. صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست وزیر دغه راتلونکې ناستې د سوداګریزو اړیکو د ترانزیټي اسانتیاو د رامنځته کولو په برخه کې اړینې بلل یو ټینګارې کړی چې ښایي ښې پایلې ولري. په بلخ ولایت کې د متشبثو میرمنو فعالیت لپاره یوازینی ځانګړی شوی مارکیټ تړل شوی.
د یاد مارکیټ مسولین وی لوړه کرایه او د برېښنا زیاتو بیلونو اړ کړي دي چې د یاد مارکیټ د تړلو پریکړه وکړي. د مزار شریف ښاروالي د یاد مارکیټ په تړلو کې خپل مسولیت نه مني او زیاتوي چې دا پریکړه په خپله په دې مارکیټ کې د فعالو متشبثو میرمنو د ارادې له مخې شوې. د بلخ په مرکز مزار شریف ښار کې د خدیجه الکبرا په نوم ښځو ته ځانګړی شوی مارکیټ، هغه مارکیټ چې سل هټیو کې شاوخوا 350 میرمنې په کار بوختې دي. دا چې له تیرو دوو ورځو راپه دېخوا د یاد مارکیټ بندېدو په تړاو ځینې خبرونه په ټولنیزو رسنیو کې خپاره شوي، د تړل کېدو عواملو په تړاو به یې د دې مارکیټ لا مسؤلینو څخه واورو. دغه نن دریمه ورځ د مارکیټ مابند کړ. د دریمه ورځو کې تقریبا د 100% نه 1.5% خوندو کرایه د خپل امنګ ته را کړې ده چې دغو دوکانونه موږ خلاص کړل. هغه 90% نور چې پاتې دي هغه به انشاءالله چې د نن سبا کې کرایه راکړي او دوکانونه به انشاءالله چې خلاص کړي. او په دې کې دولت اصلا خبر نه دی. دولت د مارکیټ موږ ته دولت نیولی دی. د مارکیټ رئیس صاحب د امر بالمعروف او شاروال صاحب او نماینده د ولایت د بلخ د مارکیټ د خپل پلاس باندې موږ ته افتتاح کړه او د مارکیټ خوندو ته برابر کړه. په دې مارکیټ کې یو شمېر هغه دوکانونه چې مالکانو یې کرایه او د برېښنا بیلونه ورکړي د پیرودونکو پر مخ خلاص دي. هټۍ والی وایي چې حکومت دې د میرمنو لپاره د خدیجه الکبرا په څیر لا ځانګړو مارکیټونو ملاتړ وکړي او په دې توګه دې په یادو مارکیټونو کې د ښځینه متشبثو فعالیتونو زیاتېدو زمینه برابره کړي. مارکیټ ما اچان دی بیسو بسته شده بنا به دلیلی که بعضی از خانم‌ها کرایه دکان خود پرداخت نکردن، به دلیل ما همچنان کسایی که کرایه دکان خود پرداخت کردن مارکیت برای نواز است و میتونن دکان خود واز کنن و به فعالیت خود انجام بدن فعالیت خود. عمده ترین مشکلی که در صدد رای خانم ها ایجاد شده او است که امو لوازمی که در بخش خانم ها در بازار سودا میشه به عنوان بازار جاری فروشات میشه توسط آقایان توسط مردها، او هنوز ما زیاد از طرف در دولت یا در حکومت ما زیاد تقاضا کردیم، زیاد پیشنهاد کردیم، اما تا هنوز هم این جمع‌آوری نشده. خب یک مقدار پیسه ای که مردم قرضدار شده بود از کرایه و از چی باز نتانسته بود که بپردازه خانوما تا که مارکیت مدیر صاحب بیخی بسته کرده خانوما. د مزار شریف ښاروالۍ مسئولین د یاد مارکیټ تړل کېدو لامل د متشبثو میرمنو او د مارکیټ مسئولانو ترمنځ اختلاف ګڼي او زیاتوي چې حکومت په هر حالت کې د متشبثو میرمنو ملاتړ او همکارۍ ته ژمن دی. مزار شریف ښار کې دوه مارکیټ لرو، د خزینه مارکیټونه چې یو د خدیجه الکبرا په نامه دی او بل د رابی بلخي په نامه باندې دی. تاسو بجنه کې چې کوم سهولتونه چې ریاست ښاروالۍ توسط توان پورې دی ته ایجاد کړي که هغه په برخه کې د صفایي دی که د جواز دی مکمل دا سهولتونه موږ دې ته برابر کړي دي. د دې منځ کې یوه خپلمنځي ستونزه وه چې انشاءالله هغه تاسو بجنه کې حل شوله. نو موږ اداره د ښاروالۍ او خپله جناب ښاروال صاحب دا د دې سره وعده وه چې هغه کوم وسه توانې هغه کوم سهولتونه موږ دې په اختیار کې برابرو ورته ژمن یو آماده یو. دا په داسې حال کې ده چې په مزار شریف ښار کې د میرمنو لپاره د خدیجه الکبرا پر مارکیټ سربیره د ربیعه بلخي په نوم هم متشبثو میرمنو ته ځانګړی مارکیټ جوړ شوی چې دا مهال پکې څلوېښت دوکانونو کې شاوخوا سل میرمنې پر لویو او وړو کاروبارونو بوختې دي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ، مزار شریف ښار. خوست کې د یوې لیسې د نږدې 2000 زده کوونکي په یوه قومي هدیره کې زده کړې کوي. د یادې لیسې زده کوونکي د سرپناه او مناسب ځای نشتوالي له امله د قبرونو په منځ کې خپل ټولګي تنظیموي او زده کړې کوي. دوی له حکومت غواړي چې د یادې ستونزې د حل لپاره جدي ګامونه واخلي. د قبرونو په منځ کې دا ټولګي د خوست صبری ولسوالۍ اړوند خلبسات مرکزی لیسه ده چې نږدې 30 کاله وړاندې تاسیس شوی او همدومره موده یې سلګونه زده کوونکي په همدې قومي هدیره کې پر زده کړو بوخت دي. که د ودانۍ نشتون یې د اقلیمي شرایطو له امله د کال ډیرې ورځې تدریسي بهیر ځنډوي، تر څنګ یې ځینې داسې ستونزې هم شته چې زده کوونکي له امله په نیمه ورځ له ټولګیو رسختېږي.
دا چې دل دا دیرا دل خل بسات منطقه تقریبا 1500-2000 کوره لري تقریبا کروزانه نه یو تاک خيو دوا مړي خامخا پخيږي او بیا دغه مکتب چې دغه مکتب چې رخصت وي سرپنا نه لرو مونږ په یو حدیره کې زده کړې کوو کله باران وي کله باد وي کله مړی وي یعنی په میاشت کې مونږ د جمعې ورځې نه بغیر 15 شپې ورځې رخصتي لرو دا یوه مرکزي لیسه ده دی یو تعمیر نه لري باید تعمیر ووله شي نو تعمیر وختنه مو د پر دې ټولو سربیره د ښوونځي اداري چارې له دې یوازیني کانټینر سنبالیږي ښوونکي وایي د باد او باران پر مهال که له ستونزو سره مخ دي تر څنګ یې د نږدې 2000 زده کوونکو د اسنادو د ضایع کیدو خطر هم شته چې د ودانۍ او ورسره قرطاسی نشتون یې د تدریسي پلانونو د تطبیق پر وړاندې لوی خنډونه دي دا اداره د توسې کسای دا اداره کې موږ اکثره دفتري سمونونه هم دلته موجود دي او د سیمپونه کوم تختې او فیزي چوکۍ چې روی هم دلته کې ګادو نو دا موږ د دې ځای د ډېر په سره په تکلیف یو تر اوسه موږ د حلبسات لسا تعمیر نه لرو سرپنا نه لرو او په یوه قومي دیره کې موږ شاګردانو ته درس ورکوو تدریس کوو او د تعمیر د ځمکې په اړه هم کومه ستونزه نشته دی په خوست کې د بې سرپناه ښوونځیو او پوهنې په برخه کې د شته ستونزو په تړاو که مسؤول چارواکي وپوښتو هم نو یو قاطی ډاډ او نوي څه په لاس نه راځي ځکه ژمنې بیا هم تکراری دي په خوست کې 116 ښوونځي د تیر وخت نه پاتې شوي دي چې بې سرپناه دي هغوی تعمیر نه لري د دې موضوع په اړه موږ وزارت مقام ته پیشنهاد شوی دی انشاءالله وزارت به په راتلونکو کلونو کې د دوی دپاره په تدریجي ډول دغه موضوع حل کوي په دغه ولایت کې له دې سربیره چې لا هم درېیمه برخه دولتي ښوونځي سرپنا نه لري نږدې د 3000 ښوونکو او 25000 کتابونو د کمښت ستونزه هم موجوده ده د خوست خلبسات مرکزي لیسې د زده کوونکي چې همدلته په یوه هدیره کې خپلو زده کړو ته دوام ورکوي داسې مهال له حکومت د سرپنا غوښتنه کوي چې په خوست کې له سلو ډېر ښوونځي لا هم سرپنا نه لري چې حکومت یې په بار بار د جوړېدو ژمنې کړې خو لا هم نه دي عملي شوې ایسا څرګند شمشاد نیوز خوست د سمنګان اوسیدونکي د غلطه د لرغونو تاریخي ابداتو د بیا رغونې غوښتنه کوي دوی وایي که څه هم سیلانیان د دې ولایت له تفریحي او لرغونو سیمو ډاډه لیدنه کولی شي خو وایي چې سمنګان کې لا هم ډیری لرغوني ابدات ویجاړه او نه دي رغول شوي بل خوا ځایي چارواکي ډاډ ورکوي چې د تفریحي سیمو د امنیت لا ټینګښت او د لرغونو ابداتو بیا ترمیم ته متوجه دي او په اړه به یې هڅې لا چټکې کړي سمنګان هغه ولایت دی چې د زیاتو لرغونو او پراخو تفریحي ځایونو په درلودو سره د زیاتو سیلانیانو پام وراوښتی رستم تخت ژوندون دره جهاننما بڼ ظاهرشاه تخت او ورتنور د سمنګان له لرغونو سیمو او عابداتو شمیرل کیږي چې په وروستیو کې د ډاډمن امنیت له امله ورته له تیر کال راهیسې پر زرګونه کورنۍ سیلانیانو سربیره ترې سلګونه بهرني سیلانیانو هم لیدنه کړې سیلانیان که څه هم د امنیت تأمین له امله خوښ دي خو د لرغونو ابدو تخریب ته اندېښمن دي او پر ترمیم یې ټینګار لري در وخت سابقه نه میتونستیم اینجا چکر بیاییم یکان بلاد و چیزا بود مردم آزار اذیت میکرد حال بسیار خوشحال هستیم اینجا چکر میم که فامیل میم که بچه ها میم کس آزار اذیت نمیکنه تمام دنیا یا کشورهای دیگه بسیار کوشش میکنه که آبداتی که از بین رفته دوباره ترمیم کنن جور کنن اما متاسفانه که در اینجا کمتر در این موضوع توجه میشه شما اگر ببینید خود مغاره هایی که در اینجا هست یا سوم هایی که هست هر روز معلوم دار است که از بین میره خرابتر میشه وضع بهتر ندارد بنابراین خوب است یک دولت در قسمت توجه بکنه نه تنها توجه بکنه که بازسازی کنه نوسازی بکنه در اینجا میشه که جای تفریحی را خوب رشد بده از یک طرف منبع خوبی بر دولت هم شده میتونه په همدې حال د سمنګان اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلین وایي د تیر کال له لومړۍ را په دې خواهی تر دې مهاله له 50 هیوادونو څخه کم 1500 بهرني او د زرګونه کورنۍ سیلانیانو له ورتګ څخه باندې 200 زره افغاني عواید ترلاسه کړي
پار سال گردشگرای داخلی ما 8754 نفر داشتیم، خارجی 478 نفر خارجی داشتیم. امسال نسبتا ما فال نیک میگیریم، چون امنیت هر ساله همه ساله روزی که امارت اسلامی آمده بسیار امنیت تامین است، امسال شاید از او بیشتر زیاد هم شود. تا ماه حمل 51 نفر خارجی داریم، 1950 نفر هم داخلی داریم سیاحین. ما از 45 کشور خارجی آمده بود، ما توانستیم 2,84,190 افغانی عواید کردیم و به امارت اسلامی تحویل دادیم. ځینې نور سیمه ییز چارواکي بیا د تاریخي او لرغونو عبیداتو بیا رغونې په تړاو له خپلو هڅو خبر ورکوي او وایي سیلانیان په ټول ولایت کې خو په ځانګړې توګه تفریحي سیمو کې بغیر له کومې ویرې په ډاډه زړه تفریح کولای شي. په سمنګان ولایت کې باستاني جوینه، تاریخي جوینه تقریبا تعداد نوي جو ته رسیږي چې په سمنګان ولایت کې دي. منګه د دغه ساحونه کاملا حفاظت کړی دی او نور به حفاظت کوو. هغه ځایونه چې هغه په تخریبېدو و څناسه څومره وس طاقت چې زموږ رسېده الحمدلله له بره له وزارت سره هم بار بار شریک کړی دي، د هغو هم هغه ترمیمات هم کړي دي. و گردشگرانی که خارج از ولایت خواهانی هستند که در این فصل بهار در ولایت سمنگان سفر بکنند، برایشان وعده و اطمینان می دهیم که الحمدلله امنیت در تمام نقاط ولایت سمنگان تأمین است. آنها می توانند بدون کدام تشویش سفر بکنند. که چه هم لجغرافیوی پلا و شمال که سمنگان وروکای ولایت دیخو، د ایبک ښار په شمول په وو ولسوالیو کې نوې لرغونې سیمې لري چې هر کال د زرګونه کورنیو او بهرنیو سیلانیانو کوربه وي. دې ټولو ته په کتو بیا هم غوښتنې دا دي چې حکومت دې د لرغونو عبیداتو په بیا رغونه کې جدي شي. روح‌الله روحانی، شمشاد نیوز، سمنګان. کندوز کې مالدار ادا کوي چې په لرې پرتو سیمو او دښتو کې ورته لازمې اسانتیاوې نشته. دوی زیاتوي چې پاکو اوبو ته نه لاسرسی او حیواني کلینیکونو نشتوالی له ستونزو سره مخ کړي دي. ځایي چارواکي هم د مالدارو ستونزې مني او د حل ډاډ یې ورکوي. کندوز چې له کرنې وروسته یې ډیری اوسیدونکي په مالدارۍ بوخت دي، د تیر ژمي په وروستۍ څپه کې د بې موسمه یخ له امله څارویو ته ګڼ زیانونه واوښتل او په سلګونه څاروي یې له منځه لاړل. اوس چې د اوړي موسم او ګرمي مخ په زیاتېدو ده، شپونکیان او مالداران وایي په دښتو او میرو کې ورته هیڅ راز اسانتیاوې نشته. دوی له اړونده وزارت غواړي چې کوچیانو او مالدارانو ته د تعلیم سربیره څارویو او انسانانو ته د اوبو برابرولو تر څنګ حیواني او انساني کلینیکونه جوړ کړي تر څو د دوی ستونزې پرې په خپلو سیمو کې حل شي. موږ ته دې سیار کلینیکونه جوړ شي، موږ کوچیانو ته چې سیه بمنت او انساني کلینیکونه دې جوړ شي، حیواني کلینیکونه جوړ شي، مکتوبونه دې راته جوړ شي چې موږ بې تعلیمه پاتې یو. زموږ کوچیان ګرده د اهل آباد ولسوالۍ کوچیان بې تعلیمه پاتې دي. ډېر متضرر یاستو، موږ ته حیواني کلینیکونه جوړ شي. موږ کوچیان چې دی دلته واښه نشته، مال تلف شوي دي، باید کتابونه جوړ شي، انساني کلینیکونه جوړ شي، نور هم د صحت په ارسه موږ ته کومک ډېر وسي. موږ وایو چې موږ ته سیار مکتبونه جوړ شي، مثلا دواګانې خوندي شي او موږ ته سمې اوبه پیدا شي، مثلا داشن پیدا شي. یو بل تن مالدار روح‌الله ناظري بیا وایي ستونزې زیاتې دي، خو تر ټولو مهمې دا دي چې بچیانو ته د تعلیم زمینه نه ده برابر، څارویو لپاره یې درمل نشته او که په بازارونو کې رانیسي هم یې بیه لوړه او هم کیفیت نه لري، چې دې چارې له ستونزو سره مخ کړي دي. نو اساسی مشکلات د مالدارو نشتون دی، اوبو ده، د صحي اوبو ده، او د مالدارو لپاره د اوبو زمینه مساعده سي، او د سیار کلینیکونو، البته انساني او حیواني کلینیکونه چې دا ډیر مهمه دي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې بازار کې داسې دواګانې هم شته دي چې هیڅ موږ مالدار یې اخلو راوړو، ولې هغه ګټه ترې نه سو اخیستلی. که چېرته دغه دولت خپله دغه پروسه په مخ بوزي، نو دا به ډیره بهتره او مفیده وي. بلخوا بیا د کرنې ریاست مالی او اداري عامر قاری عبدالغفار صدیقي بیا د مالدارانو ستونزې مني او وایي ریاست په داسې یو پلان کار کوي چې له مخې به یې د مالدارانو او شپونکیانو ټولې ستونزې په خپلو سیمو کې په ټاکلي وخت حل کیږي.
د مالدار او دغه ستونزه په خپل ځای باندې ده او دغه مشکلات ته دي مونږ په پلان کې لرو چې د مالدارو لپاره صحیح اوبه برابر کړو، هغوی لپاره ساګانې ووهو او هغوی د مالونو لپاره مونږ سیار کلینیکونه برابر کړو چې هغې کې واکسینونه وي او دواګانې وي چې د دوی دغه څاروي له منځه لاړ نه شي او درمل په خپل وخت ورته ورسیږي تر څو د دوی دغه د څارویو طلب کندوز کې مالداران داسې مهال د خپلو ستونزو خبره کوي چې تیر ژمي کې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د واورو او طوفانونو له امله مالدارانو ته ګڼ مالي زیانونه واوښتل. دوی وایي اسلامي عمارت دې د داسې حوادثو لپاره وار د مخه چمتووالی ونیسي تر څو بیا ځلې مالداران د داسې آفتونو ښکار نه شي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز، علي آباد دخته. څو لنډ خبرونه سردار محمد سروري وړاندې کوي. مسکو وایي په ملګرو ملتونو کې د اسلامي امارت استازي ته د څوکۍ د ورسپارلو غوښتونکی دی. افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال سره د لیدنې پر مهال ویلي چې مسکو په ملګرو ملتونو کې د اسلامي امارت استازي ته د څوکۍ د سپارلو ملاتړی او غوښتونکی دی. په دغه لیدنه کې کابلوف زیاته کړې چې له اسلامي امارت سره به د روسیې مثبتې اړیکې دوام ولري او روسی پانګوال په افغانستان کې پانګونې ته لیواله دي. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي له داعش او نشه‌یي توکو سره د مبارزې په برخه کې د اسلامي امارت هڅې ستایلي او د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو په پراختیا او د همکاریو پر دوام ټینګار کړی. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر له افغانستان سره په سیاسي، فرهنګي او د بنسټونو رغولو په برخه کې د روسیې د مرستو د اړتیا تر څنګ د کابل او مسکو ګډې هڅې په سیمه کې د ګواښونو مخنیوي لپاره مهمې بللې دي. نوموړي په مسکو پارمټ کې افغانستان ته د رسمي غړیتوب ورکولو هیله هم ښودلې ده. ورته مهال زمیر کابلوف د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی سره په کتنه کې د افغانستان او روسیې د دوه اړخیزو اړیکو تر څنګ پر سیمه ییزو سیاسي او امنیتي مسایلو خبرې اترې کړې دي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د مالیزیا له لومړي وزیر د استازي سره پر یو شمېر مهمو موضوعاتو خبرې کړې. ارګ لوري خبره سوی خبر پانه وای د دې لیدنې پر مهال د مالیزیا د لومړي وزیر استاد شاه زلینا د دغه پلاوی دراتګ مخه له اسلامي امارت سره د مالیزیا د اړیکو پراختیا بللې. نوموړي ویلي د هیواد لوړ پوړي چارواکي د افغانستان په حق له مثبت نظر لري او حاضر دي چې د افغانستان سره په بیلابیلو برخو کې همکاري وکړي. په خبر پانه کې د دې ناستې د جزئیاتو پر دوام راغلی چې یاد پلاوی د افغانستان او مالیزیا ترمنځ د اړیکو پیاوړتیا په مخه د ورته ناستو پر دوام ټینګار کړی دی. ورته مهال د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال ویلي اسلامي امارت په افغانستان کې بشپړ امن حاکم کړی او مالیزیایي پانګوال کولی سي چې افغانستان په بیلابیلو سکتورونو کې پانګونه وکړي. د ملي دفاع وزارت اړوند عبدالله بن مسعود د جګړیزو ګډو زده کړو له کومندانۍ څخه نه 50 تنه سرتیري پرېغسیبي. د ملي دفاع وزارت د بیلابیلو قطاعاتو نه 50 تنه سرتیري د عبدالله بن مسعود د جګړیزو ګډو زده کړو کومندانۍ د ځانګړو وړتیاو ښوونځي له دوه میاشتنیو زده کړو ترلاسه کولو وروسته فارغسوي دي. مسؤلینو یادو تازه فارغ سوو سرتیرو ته په وینا کې ویلي چې د شخصي ګټو او غوښتنو پر وړاندې د شریعت او اسلامي نظام اصولو ته لومړیتوب ورکولو ټینګار کړی دی. ملي دفاع وزارت وایي د فراغت په دې مراسمو کې تازه فارغ سوو سرتیرو د افغان خاورې دفاع او د اولس خدمت کولو لپاره چمتووالی ښودلی. امنیتي ځواکونو د هیواد په اتو ولایتونو کې 40 تنه د بیلابیلو جرمونو په تور نیولې دي. کورنیو چارو وزارت وایي امنیتي ځواکونو د هیواد په اتو ولایتونو کې د غلا، وژنې، کاچاک، له کوره تیښتې، اخلاقي فساد او نورو جرمونو په تړاو 40 تنه نیولې دي. د معلوماتو له مخې له نیول سوو کسانو له ډلې یې نه تنه په نیمروز، درې تنه په کندهار، دوه تنه په دایکندي، یو تن په زابل، یو تن په سمنګان، دوه تنه په تخار او یو تن په ننګرهار کې نیول سوی دی. له شپږ اړخیز دهلیز سره د افغانستان د نښلولو هڅې پیل سوي. د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت سرپرست په ازبکستان کې په یوه شپږ اړخیزه غونډه کې ګډون وکړ.
د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت په خبرپاڼه کې راغلی چې د دغه وزارت سرپرست د شپږ اړخیز دهلیز د جوړولو او د افغانستان، روسیه، بیلاروس، پاکستان، قزاقستان، ازبکستان ترمنځ په شپږ اړخیزه غونډه کې د ګډون په موخه تېره ورځ د یوه پلاوي په مشرۍ ازبکستان ته تللی دی. په دغه کتنه کې د افغانستان پلاوي د نورو هیوادونو له پلاوو سره د هیوادونو ترمنځ د شپږ اړخیزه دهلیز له لارې د راکړې ورکړې د پراختیا په اړه خبرې وکړې. او وروستی خبر دی چې پاکستان او ایران د یوه خپلواکه، سوله ایز او متحد افغانستان د پرمختګ په تړاو خپلې ژمنې تازه کړې دي. تهران او اسلام آباد د ایران د ولسمشر ابراهیم رئیسی د سفر په تړاو په یوه ګډه اعلامیه کې ټینګار کړی چې داسې یو افغانستان غواړي چې د نشیي توکو او ترهګرۍ له ګواښونو خوندي وي. اعلامیه کې ویل سوي چې د افغانستان په اړه هر ډول پریکړو کې د ټولو افغانانو ونډه د سولې او ټیکاو د ټینګښت لامل کیږي. اوس هم څو مهم بهرني خبرونه. شمالی کوریا له ایران سره پر مهمو پوځي همکاریو خبرې کوي. د شمالی کوریا دولتي رسنۍ ویلي د دغه هیواد د بهرنۍ او اقتصادي اړیکو مسؤل او مل پلاوي ایران ته د دوړخیزو همکاریو د همغږۍ او پیاوړ کېدو په موخه تېره ورځ سفر کړی دی. نړیوالو رسنیو په راپورونو کې راغلي شمالي کوریا له ایران سره د نورو مسایلو ترڅنګ د بلاستیک توغندیو د تخنیکي جوړښتونو پر سر خبرې کوي. په شمالي کوریا او ایران تور دی چې روسیې ته د اوکراین پر وړاندې بلاستیک توغندي او بی پیلوټ الوتکې ورکوي. په ماليزیا کې د پوځي الوتکو د ټکر له امله دغه هیواد د لس بحري ځواکونه وژل شوي دي. د ماليزیا چارواکو ویلي پوځي الوتکو وروسته له هغې ټکر کړی چې د بحري ځواکونو په مرکزي روزنځای کې پوځي تمرینونه ترسره کول. چارواکو زیاته کړې چې پیښه سې شنبې سهار رامنځته شوې چې لس بحري ځواکونه پکې وژل شوي دي. ځایي رسنیو ویلي له ټکر وروسته لومړۍ الوتکه د داب بازۍ په هاوز او دویمه هغې په بحر کې غورځېدلې ده. د ماليزیا حکومت د پیښې د تحقیقاتو لپاره د یو ځانګړي پلاوي له ټاکلو خبر ورکړی. او وروستی خبر دا چې پر غزې د اسرایلي ځواکونو په تازه بریدونو کې د یوې کورنۍ و کسانو ته مرګ ژوبله اوښتي. د غزې روغتیایي چارواکو ویلي اسرایلي ځواکونو تېره ورځ په رفح ښار هوایي بریدونه کړي چې د یوې کورنۍ درې غړي وژلي او څلور نورې ټپیان کړي دي. له دې سره د فلسطین روغتیا وزارت ویلي له ډله ییزو قبرونو د ایستل شوو جسدونو شمیر له 300 واوښت. دغه وزارت زیاته کړې د غزې په خان یونس ښار کې تېره ورځ له شلو زیاته هغه جسدونه موندلي چې په ډله ییزو قبرونو کې موندل شوي دي. یاد وزارت دا هم ویلي د نورو جسدونو د موندلو لپاره یې هڅې روانې دي. بلخوا په غزه کې د ملګرو ملتونو د کډوالۍ دفتر ویلي اسرایلو تر وروستي حده هڅه کړې تر څو په غزې کې د دې سازمان فعالیتونه د نړیوالو اصولو خلاف ثابت کړي چې داسې ونه شول. او په پای کې د څو مهمو خبرونو لنډیز. د بخښنې نړیوال سازمان په افغانستان کې بشري حقونه ناانډوله او د ژورې اندېښنې وړ بللې دي. سرپرست حکومت یې موندنې ردوي. د ناروې کمیټې معلومات ښیي چې راتلونکي کې ښایي په افغانستان کې د طبیعي پیښو ګراف په مراتبو لوړ شي چې په دې توګه یاد هیواد له طبیعي ناورین سره د مخ هیوادونو په ډله کې څلورم ځای خپل کړی. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر وایي د محل د سیمې په اکثرو هیوادونو کې د افغانستان استازولۍ فعالې دي او په دې توګه کابل د سیمې له هیوادونو سره په تعامل او اتصال کې دی. او ایران ته د شمالي کوریا تللي پلاوي د یاد هیواد له چارواکو سره د پوځي همکاریو د پراختیا هوکړه کړې. له تاسې او خپلو ټولو همکارانو مننه. زموږ د نن شپې خبرې ټولګه همدومره وه. شپه مو په خیر.